Assalamualaikum Teka. Salam. Sangat Teka kan? يلا قوم لي ما حصل يا ولد بس استاب استاب كده كاكايو غلاس دوسرا لا سلام نګه څنګه خیر دې تخې نګه راځي خبرې زیات یې خامې کنا آو آو دې ځان مزیدار نه کنا آو تسکی نه نه کومه یو نه سوبېرا کا له سربو سکے نګه خپو یې سبا به کومه نو له سربې ولدا کا مخاول جوز اس کا راکه بل سربې آو در به کومه کینا هغه کینا अलग तले यो गिलास दूसरा वाला अलग का पुडली बात हुई था ना उधर मासर नास्ते खैर नास्ते वाला इसका मैं कंधा दे रहा हूँ तो मदद सोचता लर करने लर कर الکا زه راشي ولې نه بلې یا ته خو ځوان جان سړی خپل ځواني د مسلمان خپل ځواني د تبو برباد کړه سکار روزګار کوا سم شقت کوا او تدین شو پسې ګرځي دا ته سکه مسلمان نه نو سبا ته مې چا په ما د سپیرا کا نو سیګرټ او نشو لار سو پیسې راځي خو په علاج باندې را تسیرا تو سورا رنجاس نکلی نا لپسیرا تو ویلاک تنزو کم دیبا لانا شیب ری دی نیگا زبا دسرا وادو کم تکمان لیداش کے زبا زانا بیا مدوری کم وزبا بیا لانا شا چرے کم نکم پری بیا کم بکمان کلکا وادا با دی کلکا وادا با دی نیگا زبا دن علاج کم پا یو شرط جگو لانا شیب بلکل پری دی یو قسم نا شما نکی دو بلکل لانا پا وادی زتا دی چا نیگا تمالا علاج پیسی ومانا زبا دا بلکل پری زانا بلکل پری وادش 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 اوس د سکارو کدا جوسوس کا او بز شي جو ډاکټر ته خیمه صحیح ده صحیح ده نه دا والا جوسوس کا شابه دا اوس کنه او جوسوس کا بس به زو صحیح ده دا ګډي مزیدار جوس دې اوس کا دا سره نور سپیرا ولې دا نه باندې کا بس ډېر زورا دا کې زورا دا السلام علیکم ډاکټر صاحب السلام علیکم ډاکټر صاحب کي خیر دې ټیک ټاک کې تکینا نه تکینا ډاکټر صاحب څنګه خیر دی جی برابر امن دی جی دا خیر دی دا مرګری چې دی سنشی مشی کړی دی او به هیڅ ځانه ګډوډ کړی دی ډیر کم عمر هم دی او به هیڅ ځانه تبو برباد کړی نقصان سیټ تر روان دی مې چې په وخت باندې دا راځه پرول راځه دې پکې نه څنګه ورخه خیر دی ډاکټر صاحب تاسو ښه سنوم دی ما هو کامران علی نوم دی کوم زی زنه شرګن بازار ما ها عمر دې سوره عمر مې 22 سال 22 سال او نشه سومره ټیم نه کې نشه هو نه تر څه ما لاسو کانو نه کوم لاسو کانو نه او کم کم نشه کې نه سوار مې کړې سی ګرټ چرس پیم پاوډر او ټرا دا ټول نشه د لاسو کانو نه او جې ټول مې لاسو کانو نه او څنګه سب بلغم ملغم سینې دې ټیک تا جې ټوخي مې ډيري او دا سینې مې خوګيږي سینو ولا ګورم تاسو چې کې جی امينه پس په بیا ګورو چې اوس پس بل دا ګورو
بلغم کی دیوی ناراضی کلا نا کلا رانی نا نو سے دس تاسو دی جی دا خو جی بس مرګری دی راو دکان کې ناس بس ملاقات و سره وشو او جی نو ستا علاج باندې په ټیم اون ډیر لګی او پیسې او پم خرچ کی شپږ میاشتې ټیم دی ریهیبلیټیشن سنټر دی زمونږ هغه کې بری داخلو نو دې باندې خرچ ډیر زیات راځي ڈاکٹر صاحب سے غریب کس ہے دا خان روس نے خیر جی دا خرچی غم آگا بز کوما نو س خرچ با خیر مون من ہوا کو تا سر ہن ما خرچ با تا اس کو تاون بتا سو کہ ویسے با مون کو او بس دی مرگری دا علاج تا بس دل زیو جو ٹیسٹو نہیں کما صحیح دا ولو کا صحیح دا او دا غری نن کو نا نن دی جمعہ ورز دا صحیح دا او سبا انشاءاللہ ول عزیز صحیح دا سبا نو مسار وقتی 8 بجے واندی کسان بارناستی کمپیوٹر والا صحیح دا دوسرا اخبار ڈیٹا انٹری کے صحیح او ددشن اخری کارڈ فوٹو سٹیٹ او تو پرشن اخری صحیح جی بل تشفق نہیں اچھی جی دا بشفق میں شفق میں اچھی بڑی دیزی نہیں جی صحیح دا الگ شفق میں اچھی بالکل دلتا ایک بار ایسی مانو تیار ہے نا دلتا اور سشت سہولتوں نشتا دی دا اس لگا یخنی لگی ٹر بڑا تلگی دلی گرمی کے بعد اے سی لگی دلی شفق میں اچھی بڑی رہے صحیح دا ناکر صاحب یم بدل صحیح دا نہیں تے رہے نہ گڑے بیل قاز نہ کٹ نہ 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 تے روم بالکل صحیح دا ہاں جی صحیح دا تسنا ولو کم دا دا بار ولو کو جی بعد اگلی بار ٹھیک ہو کے ٹھیک شو جی صحیح شو جی مہربانی راجے زس صحیح شو جی صحیح زس تازہ سبزی تازہ سبزی آلو پشن روپے ٹماٹر پاویا روپے الر ورا راشا تازہ سبزی السلام علیکم وعلیکم السلام ٹماٹر سے ریٹ کیا یار اویا روپے رورا یار یہ دو کلو دو تلا صحیح ہے دس وہ دنیا مو اچو یار ہاں جی ہاں جی اچو دا شروع کوجه را کرورا تیار کرا مره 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 ها ٹماٹر سے ریٹ کی ضرور نہیں ٹماٹر رو آ بیا روپے گزارو کملا ارے کا خان السلام علیکم السلام علیکم سنگے لگا کیا خان تا سنگے تو جس دکان والے نے جی بالکل اگر نشی مشی میں کولے نشی دی پری سی اوسو بالکل شکر الحمدللہ سنگ دا سبزی کار کے بس علاج ملاج میں شو ہے نہ بات چرا ہوں زنم اور کوٹر روزگار زبس قدم شکر الحمدللہ بس تاس و مہربانی و پیسے مرا مانو لا گورس بالکل ٹھیک ٹھاک ہم زال حلال رزق بالکل کار کو بس ٹھیک ٹھاک گرانو کتن کو نشے مکا وے نشے دے انسان زندگی تباہ کئی او کچرے تاسو لا دسی یو نشئی کس درشی او تاسو نا پیسے غواڑی تاسو قطی نہ غلا پیسے موار کوے دے بزے تاسو باغ مانے جوسوس کے اغلا سو خوراک لرا والے او کو وس مکی کنو داغ علاج وکے چھے دا اغ زندگی دا تباہ کے دونا بچ شی پدی ویڈیو کی مونگا ماشلے یو میسج ور کڑے دے نو لہذا تاسو زمون دا ویڈیو زیاد نہ زیاد شیئر کے چھے ٹول خلق تا زمون دا میسج اور اسی والسلام